املا د سماع موتا د اثبات قائل کېدل دا غوره خبره ده ځکه حدیثو کې ثابته ده د دلایل او احاطه او استیعاب مقصود نه دی البته ستاسو د پوهې دپاره یو څو دلایل د مبارک و حدیثو نه ذکر کوم اول حدیث د حضرت انس رضی الله تعالی عنہ زیب قبر کې کېښودلی شي وتولى عنه اصحابه وانه ليسمع قرع نعالهم او یقینا دی اوري خامخا دی اوري کشار د پیزار دا غي تاسو به پوښتنه پیزار کشار اوري دا کم چې په نپې کې غلو کوي دا کم مرګري او چې هیڅ یو مرګړی په هیڅ یو مړی په هیڅ یو وخت کې د هیڅ چا خبره نه اوري دا متشددین هغه وای چې حدیث د قرع النعال دا حمل دی په اول هم ولې که جنازه دی په ولې وکړه ها چې مړی دی صحیح شو که مړی نه نو ولې دی خاو او چې مړی دی خو بس ثابته شوه که د سلب کلي دپاره نقیض ایجاب جزي ثابت شه موجب جزیه که نه چې مړي واورېده که نه تاسې پرې پوه شئ قرع النعال د پیزار آواز اورېدلو نه معلومه شوه چې مړي ته یو قسم حیات حاصل دی په اعادې د روح سره او دا اعاده په مرتبه د لا بې شرط شی کې ده تاسو باندې به څوک کې اعتراض مبارک تاسو به جواب وکړي چې ملا علی قاري رحمه الله مرقات کې دام وایي چې توقف د امام ابو حنیفه په نفس اعاده کې نه و بلکې د نفس اعاده قائل و بلکې توقف د امام ابو حنیفه په دې کې و چې اعاده د روح جز د بدن ته ده او که کل بدن ته ده تاسو پرې پوه شئ په کیفیت د اعادې کې توقف کړی او کیفیت د اعادې کې خو موږ هم نه پوهېږو تاسو ته ما ویلي و که نه چې حدیث د برا ابن عازب نه اعاده د روح معلومیږي خو دا اعاده په مرتبه د لا بشرط شی کې ده څه که د اتصال ده که د ادخال ده که د مجاورت ده نور موږ له کیف نه دی معلوم ځکه خو موږ وایو چې روح اعاده کوي دویم دلیل د حضرت ابو هریره رضی روایت دی چې امام احمد په مسند کې ذکر کړی دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم اتى المقبره فقال سلام علیکم دار قوم مؤمنین وانا ان شاء الله بكم لاحقون بلکې د حضرت بریده رضی الله عنه په روایت کې دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم با صحابه ته باقاعده تعلیم ورکو چې تاسو مقبرو ته ځئ نو سلام به پې اچوئ السلام علیکم به وایئ دا دې الفاظو نه داسې معلومه شوه چې مړی د خطاب اهل دی او د زایرینو سلام اوري او سلام مړي ته سنت مستمره دی حافظ ابن حجر رحمه الله فتح الباری کې وایي والسنه ان یقول الزائر السلام علیکم شیخ الاسلام علامه شبیر احمد عثمانی فتح الملهم کې وایي او د هغه د سلام او د کلام ادراک کوي شیخ الاسلام حافظ ابن تیمیه رحمه الله وایي سماع المیت للاصوات من السلام والقرة حق حافظ ابن تیمیه قول مو اوریده سماع المیت للاصوات اوریدل د مړي اوازونو لره من السلام والقرة حق چې سلام او قرت خلق هلته کوي نو دا حق دی چې مړی دا اوري دا څوک وایي موږ له حافظ ابن قیم او ابن تیمیه خلق نیغ نیغ کوي که نه او دا حافظ ابن تیمیه رحمه الله دی عظیم شخصیت دی تاسې پرې پوه شئ هغه ګوره د سماع موتا قایله دی تاسې پرې پوه شئ لکه سماع موتا قایلین د شرک قایلینی او دا د شرک دروازه یې سماع موتا د مړو اورېدل نو بیا خدای هم قایل او دې سره څه کوي تاسې پرې پوه شئ تاسو ما په دې خبرو پوهېږئ که نه پوهېږئ په دې اتفاق دی ګورئ چې د مړو نه مدد غوښتل دا ناجایز دی او حرام دی او شرک دی تاسې په دې خو اتفاق دی د ټولو د سماع موتا چې څوک قایلین دی او که د نفې قایل دی او که د اثبات ټول د مړو نه مدد خو نه غواړي که نه تاسې پرې پوه شئ که نه او دې ته شرک وایي حافظ ابن کثیر رحمه الله وایي دا مسلک د سلف اجماعي مسلک ګڼي تفسیر ابن کثیر سورة الروم په تفسیر کې فرمایي وهذا خطاب لمن يسمعوا ويعقلوا دا خطاب دا السلام علیکم دا هغه چا دپاره دی چې هغه اوري او پوهیږي ولولا هذا الخطاب لكانوا بمنزلة خطاب المعدوم والجماد والسلف ابن کثیر وګورئ د سورة روم په تفسیر کې چې هغه داسې وایي
حافظ ابن القیم کتاب الروح کې هم دغه خبره نقل کړې ده او د جمهور د مسلک تایید کوي کتاب الروح کې چې مړی اوري او سلام اوري. دریم دلیل د ابن عباس رضی الله عنه روایت ده مرفوعا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما من رجل يمر بقبر اخيه المؤمن كان يعرفه فيسلم عليه الا او چې پیژاندای سلام پی اچي سلام په دې نه اچي مگر پیژني او د سلام جواب هم ورکوي. تاسو به پوښتنه دا حدیث علامه علاؤالدین کنز العمال کې ذکر کړي. د دې حدیث تخریج او تصحیح حافظ ابن عبدالبر کړی دا او ابو محمد ابن امام عبدالحق اشبیلی او امام محمد ابن احمد حنبلی د دې حدیث تخریج کړی چې د دې سند صحیح دی. حافظ ابن القیم کتاب الروح کې د دې حدیث باندې قمرګره پیژني او سلام جواب هم ورکوي. حافظ ابن القیم په مشهوره قصیده نونیه کې دغه مطلب بیان کړی دی. قصیده نونیه من زار قبر خله فاتا بتسلیم علیه وهو ذو ایمانی رد الاله علیه حقا روحه حتی يرد علیه رد بیانی. دا حافظ ابن القیم وی من زار قبر خله چې څوک زیارت ته لاړ شي د مسلمان روح را واپس کی حتی يرد علیه رد بیانی تر دې چې جواب ورکړي په جواب د بیان سره. څلورم دلیل حدیث د قلیب بدر دی چې بدر کې کله کافران مړه کړل او کوی ته واچول قلیب ته او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته هل وجدتم ما وعد ربکم حقا مونږ سره چې رب څه وعده کړې وه خو مونږ بیا موته تاسو سره چې رب څه وعده کړې وه هم بیا موتل. نو حضرت عمر رضی تاسې پې پوښئ که نستئ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ د دې حدیث شریف متعلق فرمایي د یسمعون معنا د یعلمون دوی پوهیږي اوس هغه د سماع قایله نه وه د سماع موت ته. تاسو پې پوه شئ تاسو ما په دې خبرو پوهیږئ که نه پوهیږئ. حضرت عائشہ و سماع الموتى دې مسئلې ته متوجه شئ. حضرت عائشہ په اول وخت کې د سماع الموتى قایله راځي باب فضل من شهد بدرا کې دي لیکن جمهور حضرات وایي چې د عبدالله بن عمر د روایت مؤید حضرت عمر رضی اللہ عنہ حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ حضرت عبداللہ ابن سیدان رضی اللہ عنہ دي. هر کله چې حضرت ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا ته معلومه شوه چې حضرت عبدالله ابن عمر په دې روایت کې متفرد نه دی نو د سابقه موقف نه یې رجوع وکړله. تاسو پې پوښئ د دې تایید د حافظ ابن حجر د دې قول نه کیږي. حضرت عائشہ د خپل قول نه رجوع کړي د دې تایید د حافظ ابن حجر د دې قول نه کیږي. حافظ ابن حجر وایي په فتح الباری کې ومن الغریب ان فی المغازی لابن اسحاق روایت یونس ابن بکیر بسند جید عن عائشہ مثل حدیث ابی طلحہ وفیہ مانتم باسمع لما اقول منهم. تاسو به پوښئ و د ابن اسحاق په مغازیو کې د یونس ابن بکیر په سند جید سره د عائشې نه د ابو طلحه د حدیث په شان روایت شوی. دا حدیث چې مانتم باسمع لما اقول منهم دا د حضرت عائشہ هم د سماع موتى د حدیث روایت شوی دی. نو د دې روایت نه مدر فرمایي دا په دې دلالت کوي چې ام المؤمنین د سماع موتى د انکار نه رجوع کړې ده. د دین علاوه د ابن ابي مليكه د روایت نه هم د دې تایید ملاویږي. حضرت عبدالرحمن ابن ابي بکر د حبشا په مقام کې چې مکې سره قریب دی وفات شو نو هغه د غزې نه راوړو مکې مکرمه ته او هلته دفن کړو. بیا ام المؤمنین د حج په موقع د هغې قبر ته لاړه او د مرثی سو اشعار یې وفرمایل او داسې خطاب یې ورته وکړو والله لو حضرتک ما دفنت الا حیث مت ولو شهدتک ما زرتک. قسم دې که زه حاضر شوی ته به ما نه وې دفن کړی مګر په هغه ځای کې چې کوم ځای کې مړ شوی وې او که زه هغې وخت کې حاضره وې نو اوس به ستا زیارت ته نه وې راغلی. دا حدیث ترمیزی ذکر کړی باب الجنائز باب زیارت القبور للنساء کې د حضرت عائشې قبر ته راتلل او د عبدالرحمن ابن ابي بکر ته خطاب کول په دې خبره واضح دلیل دی
چې د سابقه موقف نه رجوع کړی ده که خطاب په تحسر حمل شي چې غره تم خلق خطاب کوي ونه تم خلق خطاب کوي آیا شجرة الخابور مالک مورقا کانک لم تجزی علی ابن طریفی خلاصه خبره دا شو آخري خبره د موتا باره کې منګ او تاسو له داسې عقیده ساتل پکار دي چې مواضع او منصوصو کې ثابت د بلا نکیرین مواضع منصوصه خو پیژنئ کنه او نور مواضعو کې منل پکار دي په طریقې د ایجاب جزئی سره نه د سلب کلی قائل کېدل پکار دي او نه چې کوم د ایجاب جزئی قائل کېدل پکار دي کله سلب کلی شکره تاسو به پوښتای او کومګه چرته د ایجاب جزئی قائل شي لکه بریلین چې د ایجاب جزئی قائل دي چې هر مړی هر خبره په هر چا اوري د ایجاب کلی قائل شي د ایجاب کلی لکه هغه چې د ایجاب کلی قائل دي نو بیا به ډېر خطا واقع شي تاسو به پوښتای نو نه د ایجاب کلی قائل کېدل پکار دي نه د سلب کلی قائل کېدل پکار دي د جمهور علماء دیوبند نظریه هم دقه ده چې د ایجاب